د قامي سملي پخواني سپیکر اسد قیصر د سوابي په شلخي بانډه کې په خپل دور کې ولس لپاره د یو پل پرانیسته کړې وه کوم چې تر اوسه جوړ نه کړی شو. د سوابي اریګیشن محکمې له لوري د سوابي خوړ د پاسه د پل د متبادل په توګه یو ګاډر ایښودل شوی کوم چې څه وخوم د بدې پیښې سبب جوړېدی شي. د مقامي ولس وینا ده چې دا پل د سوابي د ډي سي د دفتر نه صرف د دریو کیلومترو په فاصله کې پروت دی خو بیا هم هغه ته نه ښکاري. د دې خپل د پی ټی آی حکومت یا د هر چا حکومت و د هغې نه به یې خبر دی چې د کالا پل د دې دغه ثبوت دی جی چې 15 کاله وشي چې د کالا پل چې دی دی تیار نه کړی شو. نو دا پل یې موږ ته ولې لړو؟ موږ ته ډېر تکلیف دی. موږ چې موټر سایکل په دې باندې پوره کوو په دې لیب کې نو 50 روپۍ زموږ نه اخلي. په 50 روپۍ باندې زه راوړم، 50 روپۍ باندې وراوړم. نو دا خو موږ ته د دې ډېر تکلیف. درې پیرې د دې ابتدا شوی ده، مخامخ بورډونه لګېدلي. یو پیر 11 کروڑ روپۍ ابتدا شوی ده او یو پیر 14 کروڑ روپۍ. نو دا کوم پل ځي؟ زه وایم دا پیسې چېرته را منظور شي؟ خلک وایي بایي هغې پکې خپل پرسنټیج واخیستو او مخکې کاروایي نه کېږي. نو موږ ته خو دې هم وایي، موږ خو ووټ ورکړی دی وروره، که پی ټی آی ده که نېشنل دی او که بل دی او که بل دی، موږ ولله ووټ ورکړی دی. خو پی ټی آی موږ دلته راوستی دی بایي. د مقامی خلکو وینا ده چې په دې خوړ د پاسه چې د پل د متبادل په توګه کم ګاډر لګېدلی، د دې د لارې دوی کم عمره ماشومان، مشران او زنانه په تګ راتګ کولو مجبوره دي. په دې ځای یو چیرلفټ هم جوړ کړی شوی چې خلک پکې د بیمارانو او سامان د وړلو راوړلو کرایه ورکوي. یولس وینا ده چې د دې پل پرانیسته درې ځله شوي. د دې لپاره ټینډر او 14 کروڑ روپۍ هم منظوري شوي، خو پل تر اوسه جوړ نه کړی شو. د دې علاقې چې کوم راپورې خلک ټیکه پوری دي، د دې علاقې دلته د دې خلکو غم خادي وي، بالکل دې خلکو ته تکلیف شته. خو دا اصل کې د ادارو دغه د وجې شوي دي چې په کار خو دا وه چې دلته کلاپن ډلیز چې هغوی کار شروع کړي. خو پل د دغه نه مخکې اصل کې په شکالو نو دی معطول نه و په کار، یا خو ډیلی کول په کار و چې فنډ دی ته ریلیز شوی سټارټ کول په کار و، او یا وقتاً په وقتاً دی له فنډ دی ته ریلیز کول په کار و. داسې خو نه وه چې پل روان کړه او بس بیا هغه دغسې پاتې شو. د سوابي خلکو د نگران حکومت او د مقامي انتظامیې نه غوښتنه کړې ده چې د ولس د تګ راتګ ستونزو کمولو لپاره دې په دې پل زر تر زره کار شروع کړی شي. حضرت یوسف، وحدت نیوز، پېښور.